بسم الله الرحمن الرحيم خلينا نمون سرا وصلنا لخبرة بقول أولا لخبرة مون سرا start menu one خا start menu one ٹھیک شو نگبی دلتا define کرو اور یا بکا تو start خا start menu ٹھیک شو start menu سی را سرا is divided into three menus ha da padri menu bani divided asa ya list bani divided asa ha yes yo chukunde bhuk sala recently recently open column dera sara ya menu ur ta vidashi ya ta susur ta vidashi list ur ta vidashi ha doyem bhuk sara se hoy control panel column ya menu یا لیست ہوتا ہے دیشے ہاں اور دریئے مونگ سر سلے آل پروگرامز کولم یا مینیو یا لیست ہوتا ہے دیشے ہاں نا دریئے اسی مونگ سر دیتا سٹارٹ مینیو دیشے چکلہ مونگ پلی پور گودا مینیو خدا سے شیئے بیادا پا دریئے ہوئی سو وانے ڈیوائیڈ دیشے ہاں یوں تاوی دیشے ریسن یوپن کولم یا مینیو ہوتا ہے دیشے ہاں ریسن لی اوپن کولم یا مینیو یا لیست بل موږ سره څه دی ډیر یا ته دا وینې دا دلته کنټرول پینل کالم یا مینیو یا لیست ورته ویلی شي او چې کله موږ آل پروګرامز ته کلیک وکړو دلته آل پروګرامز کالم یو مینیو ویلی شي دلته ریسن یو بل کالم څه کوي ویلی شي چې څومره پروګرامونه موږ اوپن کوو دا دلته سټور کوي را سره دا ول خالي را سره تاسو موبایل کې د اپلیکیشن اوپن کوي او د ریسن کې د اپلیکیشن راځي کنه هغه سیم سره دا هم مینیو پرته را سره او دا کنٹرول پینل کالم زکه کنٹرول پینل کالم مینو دي چې په دې کې کنٹرول پینل پروت دی راځه کنٹرول پینل یو ډېر غټ سیټینګ دی راځه چې پال کې مختلف قسمه اپلیټ پراتی کوم چې سافټویر یا د هارډویر چینجینګ په اړه دی ښا دا به ان شاء الله بیا کوټ خای او دا تم سر آل پروګرامز کالم دا کالم چې کوم دی موږ سره په دې کې څومره اپلیکیشن چې موږ انسټال کړو دا به پای لزل دلته پراتی راځه موږ اپلیکیشن چې کله اوپن کوو دلته یې اوپن کوو یا موږ سرچ کیو کنه چې نوٹ پیډ را لولې کا نوٹ پیډ تاسو یې کنه نوٹ پیډ اوپن کړئ دا نوٹ پیډ کوم ځای نه راخلي دا دلته موږ سره اکسسریز کی نوٹ پیډ دل تپروتي آل پروګرامز کی اکسسریز کی نوٹ پیډ دل تپروتي روا یو کیږي او چې کله موږ اوپن کړو دلته موږ سره بیا هم را سره سٹور شي ولې چې دا سٹور کې ګیري سیم پاتې نه ها نو دا موږ سره درې کالم شو را سره تاسو رائټ کلیک وکړئ د دې پراپرټیز دی څنګه چې تاسو بار پراپرټیز وو دا سي د سٹارټ مینیو پراپرټیز موږ سره راځي ها چکرم مرائیڈ بھی اپنو پروپرٹیز پی کنو دلتا ہوں سرا سٹارٹ مینیو آشی را سرا ٹوڑو لپائی لیا بکی تو کسٹومائز ہاو لینک آئیکن ان مینیوز تو لک ان بیہیو ان دا سٹارٹ مینیو کلک کسٹومائز کسٹومائز اچھر تراشی مقصد داشو چھتا دخپلی مرزے مطابق سیٹنگ کرل وارے سنگا گورا دلتا زی کلک ورگ رما مدی کنٹرول پینل کالم سیٹنگ دارا سرا ٹول چینجین دیا سرا کسٹومائز لکلک ورگ پدې کې ټول نه پایلا کمپیوټر لګې ده یو خبر را جنرالي تاسو لګي یاد ساتي دې مطابق دا وګورئ یا پد یو آیټم لاندې دا درې آپشن تاسو ته ښکاري یا پد یو آیټم لاندې چې کوم دی کنه یا آیټم سره بس یو آپشن چیک آن او چیک آف ویني ها بس دا اسی یا خو دا غسه شکل کې آیټم تاسو ته ښکاري یا ما آیټم دا سه شکل کې ښکاري آیټم یو سره به بل آپشن راځي یا ما ائیټم لیکل شي ور سره وا چیک اف اور اون یئر سره چیک پپ چیک کوي تاسو کور د کزرا له ما کمپیوټر له شیزه کله کلیک ور کوم دا موږ سره ګوره لیست شکل کې ولا دل ته چیک اون و ومن ها سوري مینیو شکل کې دل ته چیک اون کزرا دا کینس کوم ور تاسو چیک کوي ها پیری موږ سره مینیو شکل کې شیزه کلیک ور کوم دل ته موږ سره مینیو خلاص شي لیست تاسو سره خلاص زين چې زه چیک کړی دی کمپیوټر له کلیک ور کوم چې ما ډرایو لوي سي څنګه چې موږ سره دل ته راځي ها تانو دی پر بیتا سو پدی فرسٹ کی چی کال کر او داو کی کئی بیا اپلائی کرے روز پورا کلک کا لسٹ سا نشتا ناری کے لنک جوڑ پر ہوتی ڈرائیو لے رو یہ پارٹیشن ہوئے رہے تو خوالی چی کنٹرول پینل کالم کی صرف کمپیوٹر سرما تخکارا نیسی نسو کا ڈون ڈسپلی دی سائٹم لے کلک ور کا او داو کی کا دین اپلائی کا اس پتا سر بھی اخکاری نشتا کمپیوٹر پر واپس یراوالی سنگ یراوالی is a link یا is a menu نو زی از ا لنک راواله ما اپلای کا سره دنتا از ا لنک راواله سره بینی دا سیمو سره ته وره
Second option there is connect to. Connect to is the answer. Connect to is the answer. No, sir. No, sir. Check on car, sir. OK, car, sir. Apply. Connect to available. Yes, sir. Yes, the Wi-Fi, sir, connection. You have to start out with Wi-Fi, sir. You will connect. So, then, sir, I'm connect to Pakar. I check America. All the OK, car. Apply. No, sir. Connect to Hatam. Yes, sir. Stam, sir. No, sir. Yes, sir. Ha. Then, the over control panel there, sir. Control panel give gore ta sudhi electric click work ida control panel sangamata us to show gore yes unke dari bhi link te jod kara yes zor den chumta control panel ma sara is a menu show kara check on ka second option ki okay ka then apply kara then talar se bata sarva is a list ya is a menu show yes a told command ida ta nama sara control panel pakar nahi don't display this item ka okay ka apply kar sara ta sudhi gore dikhe ta او دلته غوري رن چیک اف شو اله کبا چیک تر لری کړ اپلای مکر نو دلته رن موږ سره ویل نو چې راولیا کسٹمرز نه بځي دلته به داسې لاندې طرف ته راشي او رن کې بچی کون کی دا به وږي کی باقی ټول یا خو چې کون کول دی یا از ډسپلی ز لینک یا میل یا سره شو ته ولې خاص د دې کالم سټیټیوشن تا ته یې چیرې به کالم کې ستاسو څومره پروګرامونه سٹور کول غواړي नुदल तिलस वर्कड इज द कम ऑफ देम जसो कराला उसु गोरे छु 1 2 3 4 5 6 7 8 9 चेक कर सरा और टाइम चदा से करो का 5 कर सरा रिप्लाई का सुर शुरू सरा हां ज्याद पकार दिया सरा सुमरा का 20 कर सरा रिप्लाई कर सरा 20 में था तो दाव गोरे लेंथ शुरू सरा हाउस उस पर तशरीफ से दिया सरा چه زهر سو پن کما دلتا را اون سرزا سٹوکن کی بلا سکا لکه زو پن کما گورا دا دا سو پن کما کماند کماند نلاڑا ما دلتا بس را انٹر کار سکا گورا منگو پن کر دلتا بلا سٹوکن کار سکا را رایس دا رزا سٹوکن کار سکا منگا سپ کار دی کم پکار دی ازیر بے کم ہوئے دا بلو سر زی سیکن نمبر دیتا جمپ لسٹ ویشی دا بھی دا نقطه چې دا د جمپ لیست په دې باندې د پروګرامونو چې کوم فایلونه جوړږي پکې هغه مو سره شو کوي نوټ پیډ فایل نو کور نوټ پیډ کې دوه فایلونه جوړ شي نوټ پیډ تاسو کې تاسو اپلیکیشن نو په ټایپینګ نه پاره تاسو ما اوپن کړل ته ما وړي بل دیس از مای فایل دا فایل ما کریټ کړ پکې تاسو سیف کوم کمپیوټر کې ځم سره ٹھیک شو نو زرا نه ما دیس سیف کوم ډیسک ټاپ پاري د تا ورکړل नोटपैड फाइल मकाई पसवर कब तीनों में सेव कर या वार में कमोला न्यू फाइल ऑफ नोटपैड कर ठीक शो स्टॉप आई सी और उसका वन दो रा सर कर उस पसुई रा सर चेक कर पर अगर ले नोटपैड न्यू फाइल ऑफ इसलिए तो जब लिस्ट में शिखा पर एक स्टार्स उस सुम्रता दाता उसने जी मेरा सुम्रता दाता के शो का सुम्रस फिल्म ड्रील था जबला द्वारा याव कर सकते हैं ओके का मिलता हूँ बड़ा सुई रहा सकते हैं दाउन हो रहा है ना कंट्रोल पे लोचे कुम एप्लीकेशन पर ये पिखा पर ये क्यों हो रहा है याव او په دې کې موږ سره دا د وینډو خپل یو دی خدای باندې سپیک نه ورسېږي او دا ګټ ان سٹارټډ کول به په ګروپ کې کوشش وکړه دا موږ سره ټول د تشو په کې نو بیا تعداد کې څه زیاتې کمی یا یې چرمن ته ما چین جینګو کړو سم اف کړو سم اون کړو اوس ما ته پته لګی چې مخ کې کوم سیټینګ خپل حالت دی واپس راولې نیو ډیفالت سیټینګ کلیک ورکړه خپل حالت ته بهر یو آپشن ورشي تام دز نشو کوي خو کې او بیا یې نو کور بیا په خپل داو غره تاسو دی رکلی کور کې شټ ڈاؤن شټ ڈاؤن غره سره شټ ڈاؤن نه سیستم بند نه کیږي اپ کا دی سره کله چې تاسو سیستم اپ کوي شټ ڈاؤن غره سره سیستم بند کیږي خو کچې تاسو دا سره ریسٹارټ پکاري لاګ اف پکاري
switch user pakari ya padi nukta wani clicker delta parasara us khiyofe feature da khumata pata che delta rajira sara khumadel ta so option pakar khumadel ta restart pakar log off ma pakar switch user ma pakar ta shutdown change kara da power button ek shini nidel ta rash log off ra wali switch user ra wali sir start ra wali man restart na ma del ta click work ओवर एंड ऑटोमेटिक रीस्टार्ट यस स्विच यूजर वाले स्लीप वाले अप्लाई कर सर स्लीप पर है सर कुछ हाल ही एक्शन दल का शो का हुई काफी दल का पना खकड़े और भी अप्लाई करें खुद ब खुद बताओ सर दल का नेक्स्ट को रे मुख सरा डाउ को रे दल का प्रोग्राम ना वाले करो पहले दा जंप लिस्ट कुदा का प्रॉब्लम था दल का मुख सरा पे जंप लिस्ट पर तादाद शो का हुई जो सुमरा फाइलों ना पे जंप लिस्ट वाले the program wala da mere chaus mata store yes yes da ye chira store in display recent open item in the start menu and the task bar ta suda jump list wala ek nahi wala da u khay yes zor dem che sar za jump list wala wala no check kar le ke ta ye ko su kare jump list khata jo da computer khala kha pri bar sar sar u ta store ma yes sir o baki da har yo application na khata yes wale khatam shu zakat chum dal tanga check karta ho kachare te wale chum sar dal ta wapas rashi to che har sumre application ta pak open kri on ye krita sar bada kaam na kar chatar so pur stad ta check nahi on kar forum control panel open kar dal ta mung ralu se application ye dal ta mung pe la ralu har sumre open kar dal mung sar dal ta na shuru kar ha chatre shuru kar asa नष्ट करा सर नष्ट नष्ट वापस स्टोर के नीचे कौन का अप्लाई कर दल कलर सबरो उस खनक काई खुद ही कितने एप्लीकेशन ओपन करा सर मैं कहूं कि फाइल ओपन करो नोट पेज सर सर दल का जिक्र के बाद तू प्ले मा ओपन ना क्लोज कर सर बदल तो बता सर जल्दी स्ट्रगल ही हुआ ना सी प्रोग्राम हो रहे प्रोग्राम की एप्लीकेशन योर फाइल जो क्या बन रहा है सर हां बलि दलता ताशुपदी रीसेंट प्रोग्राम कॉलम बाणी दा प्रोग्राम उने प्रेरे कि नहीं प्रेरे दा पॉलिसी दलता तादा दुरा सर छ सुमर प्रोग्राम उने दलता स्टोर को मदाच कुम स्टोर दिरा सर पॉलन तसी छ ताशु दो प्रोग्राम उने स्टोर दो एक ने सु के आओ या ना जवाब है चित अमेरिका अप्लाई कदा बस पास करा ताशु पे सिस्टम के फ्रेश विंडो मुशी करा अबे कोन दासी या चेक ले एप्लीकेशन ऊपर की नजर करा सर पूरे से नोट पेड पर कुंदा बन स्टोर कर दिया सर हां नोट पेड में ओपन कर नोट पेड ओपन में कर उधर से नोट पेड रस सर स्टोर में शो स्टोर स्टोर शो नो सर नो सर सिंडी का एंटर मकर हूं सर सिंडी हूं स्टोर में वजह सर सीधे तुम चेक ऑफ करो अभी पूरे बन स्टोर की सर शो पर तुम बैठ जाओ वापस चेक नहीं ऑन लाइक उसे ओपन करो और ये बाय डिफॉल्ट ट्रांजिट नेक्स्ट तरह से नोट पेड इंटर का सर नोट पेड बदल दो स्टोर सर सिंडी बॉय कमांड चुकम दे मुझे डिस्कस करो बोलता हूं बॉय एंटर के ता सर कमांड शुरू सर हां प्लीज हमारा ना सर जो अवल कमांड है हमारा सुनो कॉल कर सर कैलकुलेटर प्लीज हां डॉक्टर मुसर देना पास से लगे स्कोर पे मुदा हम डिस्कशन करना पसबानी टास्क बार वाली और सॉरी स्टार्ट मेन्यू वाली और सर्च को दे स्टार्ट पे सर्च को प्रॉपर्टीज हम डिस्कस बस करेंगे यस सर ओरिएंटेशन और सुपर डिटेल